الباب الأول في الاسم المعرب وفيه مقدمة وثلاثة مقاصد وخاتمة. رمبنے باب دا پا اسم معرب کی دے اسم معرب مقدم کرلو ذکا اصل پا اسماء کے اعراب دینے بنا اصل اسماء کے اعراب بنا نلا ذکا چی دا اعراب پا دریا بانے اغا معانی معتبرہ سرگن شی دا اعراب دا وجہ نمونگ تا پتو لگی چی دا فائل لے لکا ضرب زیدن دا اعراب دا وجہ نمونگ تا پتو لگی چی دا مفعول لے لکا رأیت زیدن دا اعراب پا در نمونگ تا پتو لگی چی دا مجرور دے لکا مررتو بزیدن. نو دا معانیو سلاسو چی اغا فائلیت و مفعولیت و اضافت تے دا اعراب پا برکت بانے معلومی گی دی وجہ معرب مقدم کرلو او بیاوی وفیہ مقدمتن پدی کی بیا یو مقدمہ دا او بیا پاک دری مقاصد دی او یو پاک خاتمہ دا. مقدمہ خو بیا پا تعریف دے اسم معرب کی را چلکہ دا معرب تعریف سے دے او دارنگی اصناف دا اعراب سے دی او دارنگی منصرف چاہتا ہوئی غیر منصرف چاہتا ہوئی او بیا مقاصد کی یو مرفوعات ذکر کری دا مقصد اول لے مقصد ثانی منصوبات تی مقصد ثالث مجرورات تی او خاتمہ کی بیا توابع ذکر کری دی توابع نعت و تاکید و بدل و عطف بیان دے در تشکم دنو بیان کری دی ندیوی وفیہ مقدمت و ثلاثت مقاصدہ دا ثلاثتو مضاف تے و مقاصدہ مضافن لے دے لیکن مقاصدہ با نجر رانوڑو لکہ دا غیر منصرف دے مقاصدہ صیغہ دا منتحى الجمودہ ندکہ پی جر ندر اغلے و ثلاثتو مقاصدہ غیر منصرف با نکسرو تنوین بلکہ دا غیر منصرف حالت تجر دا تابیوی دا حالت تنصب و دارنگی و خاتمتن او یو پا کے خاتمہ دا خاتمہ پا توابعو کیا. اما المقدمت ففیہا فصول مقدمہ کی چکندن بیا فصول لی او حاشیہ کے در تلکل دی فصول اربعۃ سلور فصول لی. رنبنے فصل پا تعریف دے اسم معرب کی دے دا رنبنے فصل لے دویم فصل پا حکم دا معرب کی دے او دریم فصل پا اقسام دا اعراب کرے او سلورم فصل پا منصرف و غیر منصرف کرے. رسول اللہ ترہ روان دی. فصل فی تعریف الاسم المعرب فصل لے پا بیان دا تعریف دا اسم معرب کی. اسم معرب چون فعل معرب تی ہوا تو فعل مضارع معرب را دی لیکن نمگا باس خو پا فعل کے نلے آبا بیا رستو کا خیری فعل کی گورو دا فعل باس لرست را دی. وهو کل اسم معرب ہر ہگا اسم دے رکب ما غیرہی چدے مرکبی سر دا غیرنا او ولا یشبہ مبنی الاصل او دے با مشابینی دا مبنی الاصل سر. معرب کی دو خبری دی یو دا چی دے با مرکب مال غیری او بلا دا چی دا مبنی الاصل سر دے مشابہ نوی. دا کل اسم پا مندل دا جنس تے پا ہر تعریف کے لابودیوی دا جنس او دا فصلنا داوی چوی رکب ما غیری ہی نو مفردات تی وطل زان تکیو سڑے وی زید عمر بکر خالد والد دا مبنی دی او اسماء عادات تی وطل واحد اسنان ثلاثت حروف تہجی تی وطل آباتا دا الف دا پارا نم دے و با دا بی دا پارا نم دے لیکن دا تمام مفردات تی. نو دا ہر حق اسم دے رکب ما غیری نو دا اسمن تکے پا مندل دا جنس تے دا طول تو شامل لکا مفردی کا مرکبی خوش داوی رکب ما غیری ہی نو مفردات تی وطن او آدادم تی وطن واحد ثلاثتن دا طول مبنی دی او چداوی ولا یشبہ مبنی الاصل نقام هؤلاء رأیت هؤلاء
مررت بهؤلاء تیوتو دا اگر کہ مرکب مال غیر دے لیکن ہاؤلائے مشابہ دے دا مبنی الاصل سرا، ہاؤلائے مشابہ دے دا مبنی الاصل سرا، او مبنی الاصل کم سیزن دی؟ الحرف والامر الحاضر او والماضی دا طول مبنی الاصل دی. مبنی الاصل یعنی دا مور دا کور ندا دا قسم مبنی دی دا چا سر مشابہ ندی بلکہ دا پا پوخ کانی بانے مبنی دی. یو دا دا چی دا مبنی الاصل سر مشابہ ہوئی نو پا دی کل بانے اعتراض دے چی پا تعریفاتو کی کلمہ دا کل مرڑا منطقین پہ غصہ کی گی. پا تعریفاتو کی دا کل کلمہ ذکر چی تعریفی دا ماہیت تا پارا و کلمہ دا کل دا احاطے دا افراد دا پارا ہی نو دین دا معلومی کی توڑی تعریف دا افراد دا پارا دے او دا افراد و تعریف با دا چانکو کی دا افراد و تعریف دا انسان سمرا افراد دی. جواب دا عبدالقہار تعریف نجم کولے چا عبدالقہار سوکتے او دے سوکتے دا کاری و سڑی کے بیل بیل معانی و صفتون موجودی. نو دا آدم علیہ السلام نوالے تردی وقت پوری سمرا کرب خلق دے دا چاچا با تعریف کے نو ہمیشہ تعریف دا ماہیت کی گی. دا انسان تعریف دے حیوان ناطق، حیوان ناطق نو دا حیوان ناطق تعریف پا زید بانیم صادق تے پا بکر بانیم پا خالد والد طول بانیم نو ہمیشہ تعریف دا ماہیت کی گی. کذا دا انسان دا تعریف ہو کی چی کل حیوان ناطق دا انسان دے نو زید بانددانا صادقی گا دا زید کل حیوان ناطقن نہ دے بلکہ دا کل حیوان ناطقن نے یو فرد دے یو فرد نو دے وجہ منطقیان کلمہ دا کل پا تعریفاتو کے نراڑی دا کسی تعریفی دا ماہیت تا شیر پارا او کلمہ دا کل راضی دا پارا دا حاتے دا افرادو نو خمالمی کی چی تعریف دا افرادو دا پارا شو دا افرادو دا پارا تعریف دا چانی کم دا شکول. علماء وی سڑیا نحویان بیلی منطقیان بیلی چی منطق وائی بیاو پا خیر دا کلمہ دا کل نراڑو نو دا کلیوزا دا نر خموزا کتاب خو پا نحوہ کے دا نحویان مولیان دا منطقی قواعد دا مر خیال نہ ساتھی. اشارہ ہو کہ جو تعریف جامع و مانع جب اشارہ دے تو کا جو تعریف او ولا مناقشت فی الاصطلاح مناقشہ پہ اصطلاح کی نہیں ٹک تا منم کے منطقیان نہ رڑی لیکن کتابی ساغو جی یا مرقات و شر تعذیب نہ دے آل تو دیا خبر کو پریدا نہ نحویان بان تخپل اصطلاح دا. کل اسم ہر ہگا اسم رکب ما غیرہی چدے مرکبی سرد غیرنا دادا ہدایت النحو مولا چی ہدایت النحو لکلی دا کافین رستو لکلی دا خواہ ابو حیان دا ابن حاجب نا رستو تیر شوید دا پخپلا ہوئے چی ما دا کتاب پا ترتیب دا کافی بانے جوڑ کرلو نو دا کافی تعریف تے فالمعرب المرکب اللذی فالمعرب المرکب اللذی لم یشبہ مبنی الاصل نو غیبان اعتراض وارد دو چی یضرب زیدن دا یضربو دا معرب دے او دے مرکب دے سر دا غیر نچے غزید دے نو تعریف دا اسم معرب دے مانع نشو دا دخول دا غیر نا یضربو زیدن پا کی داخل شو دا کہ یضربو مضاری دا حال تبع جواب کئی چی سوید ما دا معرب نا مراد اسم معرب دے اسم معرب سر یضربو زیدنو و تو دا کہ فعل معرب دے نو دا دا تو نحو مولا سر ناڑو دا کلمہ دا مارانڑا دا کافی مولا سنگا تعریف کرو فالمعرب المرکب اللذی علتا اسم ندر آڑے دا کافی مولا چی تعریف کئی ما تاسے کرنا کلا کافی امر آڑے چی دا اصل و دا فرع پتہ لگی اصل کافی دا او دا تو نحو دا غیب پا ترتیب بانے جوڑا دا نو فالمعرب المرکب اللذی لم یشبہ مبنی الاصل نو المرکبو بانے اعتراض دے چولی یضرب زیدن مرکب نہ دے او حالانکہ دا اسم معرب نہ دے بلکہ فعل معرب دے نالتوی لکا المرکبو کے الف لام نہ مراد احدید ماہود پدے سرا اسم مرکب دے لیکن دل دکی یار مخکن ہوئی چی اسم رکبانو یضرب زیدن پخپلتی ہوتا دے دا یو اسم دے رکب ما غیری چی ترکیب بے راغلی سرا دا غیر نا
پدی باندې به اعتراض ده چې خا اسم معرب هغې ته وایي چې رکب مع غیره د غیر سره به دی مرکبي تا دې لاسو وي معرب هغې ته وایي کل اسم رکب مع غیره او دا معرب د چا قسم ده د اسم دے په دوه قسمه کو یو معرب او بل مبني او اسم د چا قسم ده د کلمې او ماخوذ په تعریف د کلمې کې خو مفردونو نو مفردونو مرکبون څنګه جمع کیږي وام دې کم دې او ډب دې کم دې تلاړي دا تاسو خبرې کې دا معرب د چا زوی ده د اسم د چا زوی ده د کلمې درې زامن دي یو اسم ده بل فعل خان ده او بل حرف گل ده درې زامنې دي او بیا د اسم دو بچیو شو یو معرب او بل مبني او تو معرب کې د مرکب ټکی راړي نو نکی خواهو چه که دا مفرد تک ماخوذ فل کلمت لفظ وضع لمانا مفردن نیو مفرد سنگ مرکب کی دیشی تو بسنگ اعتراض کے دلتا بسنگ اعتراض جوڑ کر فالمورب کل اسم رکب ما غیری اعتراض سنگ دے اعتراض دا سی دے چلکت دا اسم مورب تعریف کے کل اسم رکب ما غیری تا دا معرب پا تعریف کی رکبہ واغشتو رکبہ او معرب قسم دا چا دے دا اسم پا دو قسم دے معرب او اسم قسم دا چا دے کلمی دے او ماخوذ پا تعریف دا کلمی کی سدی مفرد دے لفظ وضع لمانا مفردن نو مفرد و مرکب سنگ جمع کیگی نو دا غی جواب دا دے چالکا مرکب پا دو قسم دے یو مرکب اغیتا ہوئی چی مجموعہ دا شیئین ہوئی مجموعہ دا شیئینو چی دا دو سیزونو نے جوڑ کی او یو دے مرکب مع الغیر مرکب نو کم شے چی پا تعریف دا کلمی کی دے چمگو مفرد سمانا مرکب دی دا دو سیزونو نے نوی یو مرکب من الشیئین دے نو پا مابین دا مرکب من الشیئین کا پا مابین دا مفرد کی تناقض دے دوڑا میں جمع کی گی یو دے مرکب مع الغیر مرکب مال غیر نو دا جمع کیگی دا مفردن سا جا زیدن کی دا زیدن مفردم دے او مرکب مال غیرم دے مفردم دے زیدان تا مفرد دے او دا جا سربو چکم دن آگا دے مرکب کو لیو دا مرکب منا مجموعہ من الشیئین چی دا دو شیئین مجموعوی دا بیل مرکب دے یو دا چی یو شیع بل سر اتڑی نو تڑل بیل دی او دا دوارو نا یو جوڑول دا بیل دی نو دی وجہ دوارو کے فرق تے رکبا چی دا مرکبی ما غیری ہی سر دا غیرنا او دا سی ترکیب دمگا مراد دا ترکیب نا دا سی ترکیب دے چی اگا سر دا عامل نہیں مراد دا ترکیب نا ترکیب مال عامل لے لکا ضربہ زیدن کی زید دا ضربہ سر راغلے دے او ان زیدن قائمون دا ان سر راغلے دے مررتو بی زیدن کی دا بی سر راغلے دے نو مراد دا ترکیب نہ ترکیب مال عامل لے نو غلام و زیدن کی پا غلام بانے اعتراض آنے گے معترض اعتراض کئی چی غلام و زیدن کی دا غلام مرکب دے و حالانکہ دا مبنی دے پا غلام چی دے سنی داخل کری جا بھئی غلام زیدن لگا چی غلام بانے عامل نے در آگلے نو دے عراب منگا نشو بیانو لے دے عراب منگا بیانو چی دا سوایو جا غلام زیدن رأيت غلام زيد مررت بغلام زيد نو غلام زيد من معترض اعتراض کئی چلا خم مرکب مال غیر دے او حالانکہ معرب نہ دے بلکہ مبنی دے پا غلام چی دے عامل نہیں داخل کرے دا مبنی دے نمگا وایو علکہ دمگا مراد دا ترکیب مال غیر نا ترکیب دا عامل سر دے او عامل نا مراد آگا عامل لے چاگا مؤثری پدکی چاگا مؤثری برابر خبر دا چاگا عامل لفظی بھی او کاغا عامل معنوی نو مبتدا و خبر تم شامل مبتدا و خبر کے عامل لفظی نہیں ستا بلکہ عامل معنوی دا چاگا تجرد دے دا عواملنا رکب ما غیرہی او دویم خبر دادا ولا یشبہ مبنی الاصل چاگا مشابی نوی دا مبنی الاصل سرا نو پدی قید سرا قام ہاؤلائی وطو قام ہاؤلائی اگر کہ مرکب مال غیر دے
لیکن دے مشابہ دے دا مبنی الاصل سرا الکا مبنی الاصل چاہتا ہوئی نرے وہی مبنی الاصل دری سزون دی ماضی دا او امر حاضر دے او تمام حروف تی پا دنیا کے سمرہ حروف چی دی خواہ حروف جارہ دی کو حروف مشبہ بالفعل دی کو حروف ایجاب دی کو حروف توقع دی کو حروف ردع دا بلا اقسام دی دا حروف بلا اقسام دی نو تمام حروف چی دا خدای پا خدای کے سمرہ دی آ تمام مبنی دی او اضافت تا مبنی اصل تا دا اضافت بیانی دے مبنی الاصل مانا اگا مبنی چی اصل اگا اصلی پا دینا کی اصلی دا اگا مبنی والے دا مور دا کورن راغلی دانا چی دا مشابہت تا وجنوی ولا یشبہو چی اگا مشابہ نوی دا مبنی الاصل سرا یو مشابہت تے یو مجانست تے یو مماثلت تے یو مشاکلت تے یو مناسبت تے دا ٹول ٹکی دا استعمالی گی دل کے دا لم یشبہ مانا لم یناسب ذکر چی مصنف برستو ناسب مبنی الاصل وائی مشابہت دیتے ہوئے لکے دیشی چی دو سیزون پیو صفت خاصہ کی شریکی لکماوی زیدن کل اسد نپا ما بین دا زید و دا اسد کے مشابہت تے ذکر دوارو کے شجاعت موجود دے مشابہت ستا ہوئی اشتراک دا شئینو پیو خاص صفت کی میرے طالب چی ہوئی زیدن کل اسد زید سے کمدنو پشان دس مری دے نپا ما بین دا زید و دا اسد کے مشابہت تے پا وصف دا شجاعت کی زیدن کل بحری زید خالق پشان دا سمندر دے پسخا کی لکا سمندر سخی دے اریو شیطی بوڑی زیدم دکا سے دے سمندر یا زید پا علم کے پشان دا سمندر دے لکا دا سمندر او بنا ختمی کی داغا علم دمر عمیق و جور دے دیتا وی مشابہت او یو دے مجانست چی دو سیزونا پا جنس کے شریکی لکا انسان و فرس دا دوار حیوانیت کی شریک دے دا دوار جنس یو دے دا انسان و دا فرس و دا حمار و دا بقر جنس اگا حیوان دے دا طول پا حیوانیت کی شریک کی مماثلت دیتا ہوئی چی دوارا پنوع کی شریکی دوارا پنوع کی شریکی لکا رجل و مرآ دا دوارا پا انسانیت کی شریک کی دوارا چکم دنو اگا انسان دے او یو دے مشاکلت چی دو سیزونا پا شکل کی اوشانی مشاکلت کلنا کل دو طالب علکہ دا خو بالکل لکا عبدالقہارو کلنا کل سڑے دوکا جمگا پخپلا کلنا کل سڑی سر دیر پتہ جوٹ پا خیر سے چوی گرو ہو خدا دا خواہ دے آبلا دے سڑے راگا مور سر دیر دکلم گا مل گرو اگا میران شوی دالا گرو سر نما پیجنی میں نے کہا پکی گا میں جوڑے پلان کی مشاکلت چی دو سیزونا اگا یو شانی لکا مثلا زید تا دا زید فوٹو خیچ لکا دا خو بالکل ستا فوٹو دے ہم شکل دوارے چی پا صورت کی ہوئی یا یو طالب پا دیوال بانے دا پیشو تصویر ورکڑے دے دل تا پیشو بھی چاہ سب دا دی پیشو شکل دیتا مشاکلت ہوئی اور یو مناسبت تے مناسبت دی سلور وارو تا شامل لے مناسبت برابر خبر رسی دوارا جنس کی ہوئی کنوع کی ہوئی کہ صفت کی ہوئی نو کلمہ دا مناسبت طول تو شاملی گی حلکہ دی دوارو کے سم مناسبت تے بہرحال دا برسو دا تراشی ولا یشبہ مبنی الاصل نو قام ہاولائی پا دی سروتو ہاولائی اگر کہ دا قام سر مرکب دے لیکن دا ہاولائی مشابہ دے دا مبنی الاصل سر مبنی الاصل سودی دریدی آنی الحرف والامر الحاضر والماضیہ دا الحرف دا آنی دا پارا سدے مفعول بھی دے آنی الحرف بوائے آنی الحرف والامر الحاضر والماضیہ نحو زید فی قام زید قام زید کے دا زید معرب دے ذکر چی دا مرکب مال غیر دے دا مرکب مال غیر دے و دے مشابہ ندے دا مبنی الاصل سرا او دے وی لا زید وحدہ یواز زید گورے معرب ندے ذکر چی دے مرکب ندے یواز او طالب وی زید عمر بکر خالد والد منگا پیراب نشو سرگندو لے
اعراب بالا سرګندې چې عامل راغلی نو دی وی لا زید وحده نه یوازې زید بلکې زید یوازې مبني دی څومره مفردات چې دي څومره اسماء عادات چې دي څومره حروف تهجی د پاره چې کوم نمونه دي دا تمام مبني دي لعدم الترکیب ځکه چې دی کې ترکیب نه دی موجود ولا هؤلاء فی قام هؤلاء دی اگر که مرکب دی لیکن لوجود الشبه ذکر دی کہ مشابہت موجود دے دا ہاؤلائے دا مبنی الاصل سر مشابہ دے ویسمى متمکنا اور دا دی معرب متمکن دے متمکن مانا جائے دہندہ متمکن مانا نو دا زیدن اعراب تا زی ورکڑے دے چرادہ رادہ زستا اعراب قبلو ما جاء زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن هاولای نو ورکی دے آوی اندگا کسرہ بای کتدانوش لے زما دا آخر بدلو لے نشی زینو ورکو مچاتا ناغیتا غیر متمکن وی دا معرب یونم اسم متمکن دے او اسم متمکن دے یو اسم امکن دے دا مفرد منصرف کیا دا اسم امکن دے او غیر منصرف دا چکم دا متمکن غیر امکن دے دا کاغا دو سیزنو تا زینو ورکی بعضو تا ورکی و بعضو تا امکن مانا دیر زیاد زی ورکو ان کے زیاد زی نو مفرد منصرف رفع نصب جر تنوین طول تا زی ورکی چرادہ مڑا او غیر منصرف تنوین و جر تا ناغا غیر امکن دے بیا متمکن پا خپل کور کے پا دو قسم شو متمکن امکن چاگا مفرد منصرف صحیح دے لکا زیدن او یو متمکن غیر امکن چاگا غیر منصرف تا کرنا کلا طالب نا تپوسو شی کہ طالبہ ما تدا سے اسم اخیا چاگا تا طول حقوق حاصلی اگر خپل طول حقوق اغشتی نبی بوئی اگا اسم مفرد منصرف تے اگا اسم مفرد منصرف تا خپل طول حقوق حاصل لی کرفا دا کا نصب دے کا جر دے کا تنوین دے طول او غیر منصرف تا بعد حقوق حاصل لی او بعد چکم دنو ندی حاصل او چاہتا یوم نہیں حاصل مبنی تخپل یو حکم ندی حاصل نہ پہ رفع را دی نہ پہ نصب را دی نہ پہ دکا چی مبنی بایا مبنی بر سکونی جو بیا خوال تاڑو سسر گندیگی نا لکا من دا مبنی علی السکون لے من و ما اسماء موصولہ دی لیکن دا ہمیشہ دا پارا ساکن وضعی دی او یا با غیبان بنا دا کسری وی لکا ہاولائے یا با پہ فتح را دی لکا کیف و اینا کیف و اینا دا خدای پا خدای کے ہمیشہ دا دی آخر کے با فتح وی نو دی وجنا غیر پارا طول حقوق اغنو حاصل فصل فی تعریف الاسم المورب مورب والی مقدم کو دکا چا اصل پاسموں کی اعراب دینے بنا اصل پاسموں کے اعراب والی دے دکا چا وضع اسماء دا اظہار دا معانی دا پارا دا او معانی ثلاثہ کے فاعلیت و مفعولیت و اضافت تے دا پچا حاصلی گی اعراب بانے جاء زید رأیت زیدن مررت بزیدن دی وجہ اسم مورب مقدم کو وهو کل اسم کلمہ دا کل فتعریفاتو کی راڑلنا مناسبہ دی ولی دکا چی تعریف دا ماہیت دا پارے و کلمہ دا کل راضی دا پارا دا احاطے دا افرادو او دل تکی کلمہ دا کل مناسب ندا سا جواب دے چاگہ اصطلاح دا منطقیانو دا او اصولیین دا اصلاح دا منطقیانو دا اصطلاح پروانہ کئی او عرب و لا مناقشتا فی الاصطلاح پا اصطلاح کے بباس نکے علاقہ دا استاسو اصطلاح دا او دا منگا اصطلاح منگا کلمہ دا کل دی دا پاراڑو چی دا تعریف جامع او مانع دے کل اسم رکب مصنف دا اسم تکراڑو او دا کافی ملا سویلی فالمعرب المرکب الذي لم يشبه نو المرکبو بانے اعتراض وارد دو چی یضربو زیدن یضربو داخل شوا دکا چی یضربوم دا مرکب مال غیر دے او معرب دے ناغه بیاوی سڑیا دا المعربون دا ما مراد اسم معرب دے و یضربو فعل معرب دے نو تعریف کی غیر داخل نشو لیکن دا اداتو نحملا دا المرکبو پذیبانی کل اسم رکبا چی پخپلت یضربو زیدنو دی یضربو زیدن اسم نہ دے بلکہ فعل دے
دا هر هغه اسم دی رکب ما غیره چې دی مرکبی سره د غیر نه، نو رکب ما غیره سره مفردات وتل، یوازې زید، عمر، بکر، خالد، والد او اسماء عادات چې څومره دي، واحد، اثنان، ثلاثه، دا ټول څه دي؟ مبني دي. رکب ما غیره دا یو فصل شو. دویم فصل دی ولا یشبه مبنی الاصلی چې د مبنی الاصل سره د مشابه هم ني، نو په دې سره قام هؤلاء وته. قام هؤلاء کې را هؤلاء اگر که مرکب مال غیر دی لیکن دی د مبنی الاصل سره مشابه دی. دا معترض اعتراض کولو چې مبنی الاصل څه ته وایي؟ نو سړیا دا ماضی او امر حاضر او جمله حروف دي. امر حاضر وي امر غائب نه احتراز راغله چې امر غائب دا معرب دے، امر غائب لیضرب دا معرب دے، امر غائب دا معرب دے، نو امر حاضر کی ہوئی دا امر غائب نے احتراز راغے. اور اضافت تا مبنی اصل تا اضافت بیانی دے، اضافت بیانی آگئی تو ہوئی کہ مضاف لے عین مضافی، اضافت بیانی چاہتا ہوئی کہ مضاف لے عین لکا خاتم فضت یعنی خاتم من فضت، دا گوتو سپین در یو شے دے، اگا گوتو دا سپین ضرور دا سپین درو دا گوتو یو شے دے. اضافت بیانی وی اگیتا چی مضافن لے، نو مبنی الاصل مانا دا چی اگا اصلی پا بنا کی، اصلی پا بنا کی. ولا یشبہ مبنی الاصل اعنی الحرف والامر الحاضر والماضی لکا زیدن فقام زیدن کی، قام زیدن کی دو خبری دی، یو خو دا قام زیدن کہ دا زیدن اسم دے مرکب دے دا قام سا، او بلا چی دا زیدن مشابه دا مبنی الاصل سره ندے. نو معرب دا پارا دو خبر ضروری شوی. معرب کسو خبر ضروری دی؟ یو دا چی مرکب مال غیر دی، بلا چی مشابه دا مبنی الاصل سره دی نوی. او مبنی کی دری والا خبری دی چی بالکل مرکب نوی دام مبنی دے، یا مرکبی لیکن مشابه دا مبنی الاصل سرا دام چکم دانو مبنی دے. تمام مفردات مبنیات تی، یادا چی مرکب دے لیکن مشابه دا مبنی الاصل سرا، لکا قام زیدن دا قام هؤلاء، اگر که مرکب دے دا قام سرا لیکن مشابه دا مبنی الاصل، نو دا معرب دا پارا یو وجود دے پا خارج کی چی مرکب دیم یو مشابه دا مبنی الاصل سرا ملی بس. او مبنی موجودی کی پا دو صورتوں کی، پسو صورتوں کی پا دو صورتوں کی، یادا چی مرکب نوی، یادا چی مرکب خودی وی لیکن دا مبنی الاصل سر دی مشابہم وی. نو دے وی آنی الحرف والامر الحاضر والماضی نحو زید فی قام زید لا زید وحدہ، دا لا زید وحدہ دا قیود فائدہ دا تروباسی چما پا تعریف کی دا دو قید دی دا پارا کی خودل چی دا پا مندلہ دا فصل لی، ہر تعریف کے لابدی وی دا جنس او دا فصل ننو دا زیدن تیوتو ذکر لی عدم ترکیب دی کی ترکیب نے موجود، او ہاولائم پا کی داخل نو شو پا قام ہاولائی کی دیکھ اگر کہ ترکیب موجود دے لیکن دے مشابه دا مبنی الاصل سرا. او بعد تیو اعتراض کرو چلکا دا تو ولی وے کل اسم رکب ما غیری، دا رکب ما غیری قید تو ولی راڑی دکا چی تا معرب تعریف کی دا مراڑا، دکا چی اسم معرب قسم دے، دا اسم نو اسم قسم دے، دا کلمین او ماخوذ پا تعریف دا کلمین کی، نو مفرد و مرکب سنگے ہو دے کے جمع کی گی. نو دا غیر جواب ہے کچھ سڑیا دا مرکب دو مانی دی، یو مرکب دا منا چی مجموعہ دا شیئینو، یقیناً دا مفردن سرا متعارض دے، یو دا چی مرکب معال غیری، یو دا چی شیئین مرکبینی ناغین یو شیع جوڑ کر، یقیناً اغا دا کلمی سرا منافی دے، لیکن یو دے مرکب معال غیر، یو دے مرکب من الشیئین، یو دے مرکب معال غیر، نلکہ مرکب من الشیئین دا مفرد سر منافی دے، او مرکب معال غیر دا مفرد سر ندے منافی. حکیمان کلنا کل دا لسو فزرون یو دارو جوڑ کی، ناغا مجموعہ یو داروی آ مجموعہ، او کنو در تا کیپسول در کی چلکا دا دے ابو سرسکا، ناغا ابو سر یو کڑے ندے
هغې پسې به بر او بوس کړو کیپسول به هضم شي هلکه دا هسې نه تېرېږي یو دا چې هغه ټول څیزونه یو کړي نو مجموعه د شیئینو دا د مشابهت اشتراک د شیئینو په یو وصف خاص کې اشتراک د شیئینو په یو وصف خاص کې یو طالب وایي زید کالاسد نو زید او اسد دواړه په شجاعت کې یو طالب وایي زید کالبحر په علم کې د سمندر په شان دی زید کالشمس زید په حسن کې په شان د انور دی نو اشتراک د شیئینو په یو وصف کې دې ته مشابهت وایي هغې دپاره کلمه د کاف او د مثلو مستعملیږي یو د مجانست چې دو څیزونه همجنس وي لکه انسان او فرس په حیوانیت کې دواړه یو دي هغه هم حیوان دی دا هم حیوان دی یو حیوان ناطق دی بل حیوان ساحل دی یو مماثلت دی چې دو څیزونه په نوعه کې یو وي لکه زید عمر بکر ټول په انسانیت کې شریک دي او انسان دی دپاره نوعه ده او یو مشاکلت دی چې یو شی د بل سره په شکل کې برابري کله ناکله دو څیزونه نارنج دی بالکل د مالټې سره دی په شکل خو چې پرې کړو مړه نارنج دی ما جوړې مالټه ده او شکل د دواړو چې کوم دی یو دی او یو دی مناسبت دی څلورو واړو کې موجود دی دلته کې مصنف چې لا یشبهو وي دا په معنا د لم یناسب دی سبا به درته فایده انشاءالله بیانوم